लाइब्रेरी द आउटडोर बल पदा मंगो सबनो इस्तेमाल कर डालो सब रे माने जई द आउटडोर बंद रख कचे और जमन क्लास द चिकन दे द नो खेल दे गरी गर्स क्लास आ गर्स ها اذا برك كلاس برك خبر كلاس منو هذا رازت سكي اذا برك خبر كلاس بهذا وين اش تبلوم لك تبرد دي نعم زو برا كالج خبر لي روح بس وين بنا The computer laboratory. You want to know folder, Ima? Islam. Hey, hey, Amande. Hey. Yeah, check out the computer. Yeah, the main thing. Check out زما هي مس سرور پینځه کال کی نو سر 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 دیان دي سرور داس دیان دي ا دیان دي ته کوم سين دي روغي ما کا کا چکر کي سنگ سر سدان سر ملان ټیچر سر ملان شلم او وي سر ملان در کوي دي په هر مڅه کې کوي بلې نه سي په سي بده کنه مو خدای نه سي په اړه دي کنه نه سي په اړه ورغسته اي زبر ملان شلم غلط شاب کې نه استو خپل سر دي څنګه جن لري نه مې غلط نه غلیم نه دبر دروازه کولا ولا کنه دغه ولا چت ولا ویګ تر وینې چې کوم بران اوکې بران اوه داکته یا اګه سټ نو به دروازه کې بل سایت ته شي کنه څه کې دغه ورته صرف اته ورشه تا کوم پلاس ته اچھا بیت ا ویزټ کوي خو دې کې تیارې ستارت ستارت شروع کړل دا ښه هر ټول هر څه په لوم ها غن ته مو واسه څنګه نه ورشه دی هادي تاسو دغه ته بوزه راځه اوسو شادیان دغه یو دې پی ګریزری ورته لګی دي نه کیږي مې سبق نه دی راځي راځي تا مانی څور مونږ یار ګوره د دې دغه 50 هفته مده نو دیاري ولاګونه دا ټول کالج کال پیټ و تا داخل کې قسم دی اډل تا هدي ټول کال کالج کرانه چې هفته شته دیاري کېم بدا کلاس نه کې موږ غاټه په چیرې 50 کوي ما راغی ما ډیر خپل ګدايه کتلې ګوګل کې ما دا ملاو نشوي دی ګوګل اور کړي وړي دي جاتي دی حال کې کوم دی کنه امتیاز احمد حال دی حال کې دغری ما نه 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 کوم نه ده باندې لوټه پخته کنه دلن نه بس نه ده سپری لا ده لري د کوم دغه حال نه داسې پروګرام غره جکی دي ته ورګه سوره کتره څنګه
زمن گراؤنڈ دی نو زالم خو وی پی ادل ته جوړی ہاسٹل کی مز مزم دی کای دوی نټو تا برا کډ کای وای دان دی ور ما دی کی څه کای دی دی کی پروګرامونه خلک دال پکار پوسټ ها مطلب دا چې داس سپوزیشن وغیرہ شي داس ماما دا موږ سکیورټی والا دی ماما ګنټو بدل شي دی ماما ګنټو بدل شي ویډیوز اپڈیٹ کی کنا اپڈیٹ کی یا دا زمونږ د دې کمانډر